السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت جامو کې پټ اوسئ. ملګرو، زه نعمت له یو بل نوي ویډیو سره راځئ د سامسنګ ګلیکسي زیډ فولډ 2 موبایل چې په تیر شوي سپتمبر کې راغی، د دغه په اړه تاسو ته معلومات درکړو. ډېر ښایسته او قاتېدونکی موبایل ده. موږ سره پاتې سئ او له دغه ویډیو خوند واخلئ. سامسنګ ګلیکسي زیډ فولډ 2 ډېر عجیبه موبایل ده. هم کولی شئ چې څو کارونه په یو ټایم ترسره کړئ او هم کولی شئ له دغه موبایل نه ډېر خوند واخلئ. سامسنګ ګلیکسي زیډ فولډ 2 چې په تیر شوي سپتمبر میاشت کې بازار ته عرضه شو، دغه موبایل قاتېدونکی موبایل ده او له مخکیني سامسنګ زیډ فولډ سره ډېر فرق لري. فرق یې همدا و چې د هغه قاتېدلو او راقاتېدلو کې اسمان و ځمکه په عامیانه لحاظ فرق ولو. نو سامسنګ زیډ فولډ اصلا د ښکلې کمپنۍ لخوا جوړیږي او دغه موبایل په داسې یو سیستم سره قات و ماتیږي چې بیخي هیڅ پوهیږي نه چې مثلا که موږ وکولی شو یو څه قات راقات کړو، حتما یو څه هغه کوي، خو دا داسې موبایل دی چې بیخي خاموش طور باندې قاتیږي او راقاتیږي. همدغه لامل ده چې بازار او نړیوال ډېر شهرت لري. دغه موبایل تقریبا 6.0 یا 2.0 انچه د سکرین سایز یې ده او 10 میګا پکسله دغه مخکینۍ کیمره لري او د 12 میګا پکسله یعنې 2 میګا پکسله شاتنۍ کیمره تر زیات له اولنۍ نه. تقریبا دغه چې بازار ته عرضه شوی ده 12 جی بي ریم لري او دغه 12 جی بي ریم لري، نو ډېر شیان په حتما یو تقریبا دا څومره حافظه له ځانه سره لري، هغه 256 حافظه لري دا موبایل له ځانه سره. نو عجب موبایل ده. او بل دا چې دا څومره بیټري چارج د دغه بیټري چارج 4500 mAh، یعنې د دې تقریبا که موږ 100% دغه موبایل چارج کړو د دغه چارج به 3-4-5 ورځې له حتی که هر څومره ډېر استفاده هم کړو دا موږ ته کار راکړي. نو نور موږ څومره غواړو او د دې د انټرنیټ سرعت دومره لوړ ده چې بیخي په های که هر مثلا که 2G ورته خو دا به ځان ته په 5G بدلوي. دا یو عجیبه خبر ده چې 2D به ځان ته 5G بدلوي. همداسې په پروسس کې ډېر تیز موبایل ده. دغه موبایل د هر قسم ضد شی موبایل ده او ډېر تیز سرعت یا پروسس لري. زیډ فولډ 2 دغه نړیوال یا هم دغه نوی موبایل په نړیوال شهرت لري. په تیر شوي میاشت سپتمبر اوله باندې دا بازار ته عرضه شو او دا ډېر په کامیابېدو باندې روان ده. دا موبایل ډېر ښه خریدار لري. او ملګرو، دغه به زموږ ستاسو ته د سامسنګ فولډ زیډ 2 موبایل عرض یا اعلان یا هم هغه دغه په اړه صفت و. که دغه ویډیو مو خوښه شوي ملګرو نو زموږ دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ او هم د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره خوښ کړئ او له موږ سره پاتې